بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټولو ته سلام وایم، تاسو ټولو ته ستړي مشي وایم. الله تعالی دې تاسو تل په ښه صحت او ښه عزت کې لري، آمین. نن 10 اکتوبر دی. د یو څو داسې وګړو، د یو څو داسو کسانو یو یاد دی چې د خپل خاورې د خپلو اولسونو د مظلوم ملت په خاطر د دوی د اتحاد او د اتفاق په خاطر خپل ځانونه قربان کړل. د دوی اړوند خبرې له مخکې د ملت هغه ارمانونه یا هغه هلې ځلې چې په هغه کې د قربانۍ ځای راغی، یو لنډ غږېدل کوم په هغه باندې. دا یوازې د یو فرد نه، ستاسو د ټول ملت هغه کام په کلو کې ګرځي، که په بازارونو کې، که مسافر دي، که څومره هم سیاسي ګوندونه دي، که دوی ورکر دي، که د ضلعې، صوبې یا مرکز لول مشران دي، یا څومره هم پیشې دي په دې وطن کې دغو ټولو، یا زموږ د وطن د ماشومانو نه واخله تر تورسرو پره، تر سپین ږیرو پره، د ټولو یو ارمان و چې کاشکې زموږ پښتانه په اتفاق وای، په اتحاد وای. یوازې دا نه چې د دوی ارمان و دوی هر ځای ظاهرولو هم ده. هر کله چې څه ناخوښه پیښه راغلې هم ملت دا یو ارمان کړی، کاش پښتانه په اتفاق وای، بیا به داسې نه وای شوي. د سټیجونو نه هم ډېرو خلکو په تقریرونو کې ویلي دي، تاسو به اورېدلي وي چې پښتانه د اتفاق وکړي. ځینې خلکو په سټیجونو زما نام او داسې د نورو خلکو نامونه به یې واخیستل چې دا د کسان د سره کینی. معنا یې ټوله د کام د اتحاد او د اتفاق وه. دا واقعا یو صحیح ارمان هم و او دا یو صحیح علاج هم و د بدو حالاتو په ښو حالاتو بدلولو دپاره. او دا هم حقیقت دی چې پښتانه که یو لوی اتحاد په خپل منځ کې یا په پښتنو کې دننه په یو تنظیم باندې نه وکړي، نو د دوی ښه مستقبل بیا یقیني نه دی، د دوی ښکلی مستقبل بیا ممکن نه دی. همدغسې ارمان په خاطر د تحریک همیشه کوشش پاتې شوی دی، همیشه یې هلې ځلې کړي دي. خو بیا چې کله ګیلمن شهید شو، د ګیلمن په شهادت باندې ټول پښتون افغان ملت د یووالي، د خپلوالۍ، د یو بل سره د نزدې کېدلو یو انداز، یو طرز خپل که. ځکه چې کله د ګیلمن شهید جنازه وه او ټول ملت، څوک راغلي حاضر او که څوک نه و هم، زړونه او روحونه یې هلته و، البته په وجود به کیدای شي لرې وي. دومره لوی یووالی، دومره لوی نږدېوالی چې کله زموږ ملګرو ولیدلو، نو موږ هلته په خپل منځ کې یو سوچ وکړو چې څه کیدلی شي. بیا موږ په هغې یووالي په ورځ باندې دا اعلان نه وکړو چې پی ټي ایم سره څه ظلم روان دی، خپل شهیدان مو، خپل زخمیان مو، خپل مشکلات مو تحریک او تنظیم یا اشخاص مو نه کړل یاد. ملت ته ستاسو هغه ارمان مو یاد کړه. په دومره سختو حالاتو کې چې د ګل په شان ملګري په سري وینو کې راته پراته و، د ملت ارمان زموږ نه هېرېده. وجه دا وه چې هم زموږ هغه د ګل په شان شهیدانو هم ارمان هغه و او ټول عمر یې ژوند د دې دپاره تیر و چې د ملت د ارمان پوره شي. بیا موږ په هغه جنازه کې د دغې ملت د یووالي ارمان چې هم زموږ د ملي شهید ګیلمن هم ارمان و، هم یې ژوند د هغې دپاره تیرول. موږ ویل راځئ د ملت او د شهیدانو دغه شریک ارمان پوره کولو دپاره یو څه وکړو. د یو جرګې اعلان وشو. د زموږ د شهید، د ملي شهید، د ټول ملت د شهید 3 ورځ لا نه وه پوره چې تحریک لاس په کار شو.
هر ځای ته چې کوم څومره ضرورتونه ملګري روان شول. یقین ومنئ د تحریک عام ملګري نه واخله تر مشرتابه پورې هیڅ چا بیا آرام ونه که. شپه ورځ مو یوه کړه. یو دردېدلی تصویر د خپلو شهیدانو په زړه کې او د ملګرو په سترګو کې اوښکې او وطن په وطن باندې مشرتابه ګرځي. زه خپل ګرځېدم او په کلیو کې زموږ ورکر زموږ عام ملګري ګرځېدل. څوک ډېټه راټولوي، د وطن مندیو ته بیا څوک درېدلي وو، مورې زوی د چا وژلی دی، کله یې ووژلو، نام یې څه و، چې معلومات را پوره کړو چې موږ د ملت ته ستاسو غمیزه کېدو. یو سپین ږیري بابا ته بابا ستاسو زوی کله ورک شه، څه نام یې و، څه کیسه وه. د دغې وطن د غم کیسه یې، د درد کیسه یې، د عامو ولسونو چې چا هم نه اورېدل، چې چا یې هم خبره نه کوله. د پی ټي ایم ټوټل چې څومره هم ورکر و هغه په دې خدمت لګیا و، د هغوی ډېټه راټولوله چې بیا که پښتانه خبره کوي چې د هغو سره واضح یو ډېټه وي، چې د هغو سره واضح معلومات وي چې د هغې په بنیاد خبره کولی شي. نو هم چې کله دغه ډېټه راټولول شروع شول، یو طرف ته د ریاستي د پاکستان د لعنتي ادارو لخوا کلی په کلي هغو هم تګ شروع کړل. هغو هم دغه یو انداز خپل که چې هر کلي ته هر علاقه ته دوی تلل او هلته یې عام ولسونه هغه ځورول چې تاسو ډېټه مه ورکوئ، تاسو معلومات مه ورکوئ. ولې معلومات نه ورته پرېښودل؟ ځکه هم چې دغه معلومات د پښتون د دغې ملت د ټوټل یو حرکت بنیاد ګرځېدلی شو. خو بیا هم زموږ ملګرو ویره نه وکړه، نیول وشول، وهل وشول، هر ډول تکلیفونو سره تحریک ملګري مخ شول، خو دوی کله هم پریشان نه شول. خپل کار یې کمپلیټ کولو باندې هغو سره کار ولرلو. هم په بل اړخ باندې یو ضلع ته دا تګ وشه، دعوتونه، مشر، کشر، د هرې پیشې مشر، د هر ګوند مشر، هر یو ګوندونو ته بیل کور ته تګ، سیاسي لیډرانو ته تګ، عام ولس یعنې ضلعو ته تګ، یو ځای هم د دعوتونو دپاره هم او هم په ولسونو کې کار. دغه ټول سره راټولېدل داسې نه وه چې د آسان و. یو ضلعې نه به چې بلې ضلعې ته تللې، کله به یې حال بند کړی و، کله به یې لار بند کړې وه. عام په ضلعو کې به چې ملګري د څه کار کول، هغو ته به لارې بندې وې، هر څه کېدل هم. خو موږ د خپل ملت هغه ارمان او د خپلو شهیدانو هغه ارمان، هغه هیله چې د دې تحریک نه لرله، هغه مو هیره نه کړه، د هغې دپاره لګیا وو. محترمو، دغه هر شی چې راټولېدل، داسې ورځې راغلې چې د پښتنو د اتحاد جوړولو هیله او ارمانونه نور خلکو لیدل چې که نږدې دي. خلک ډېر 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 ورته خوشحال وو، ډېر ورته لیوال وو. هم په داسې لیوالتیا کې، داسې چې ملت په غمونو کې دننه یو څه هیله لرلی شي چې دوی، یعنې دا اوس نږدې ورځې دي چې دوی اتحاد اتفاق جوړ شي او نوري ژوند د ښه کېدلو طرف ته لاړ شي. دا چې کله ولیدل نو پنجابي بادار د پښتون ژغورنې غورځنګ چې هغې مرکزي کردار ادا کولو، د هغې پر خلاف یعنې اکشن شروع کړو. وهل ټکل په لارو کې یا په یو ځای په بل ځای باندې د ملګرو نیول شروع شول. آندا چې یوازې د پی ټي ایم نه، بیا ټول هغه تر سټوډنټ پره، تر عامو خلکو پره چې هغو د جرګې دپاره کردار ادا کولو، د هغو نیول یې شروع کړل. د یونیورسټیانې تر هاسټلو پره دوی ننوتل. خو بیا هم دا پښتون ملت، دا خلک، دا ولسونه په دې تم نه شول، بلکې خپله مبارزه یې پر مخ وړله. چې شپږم تاریخ راغی، اوس یو اونې پاتې وه، یو هفته پاتې وه چې په دې کې دوی په پی ټي ایم بندیز ولګولو، بشپړ یې دا یو غیر قانوني تنظیم وګرځولو، دې ته ترهاګر تنظیم په قانون کې وویلل. او د دغې هر عمل چې کله دوی بین ولګوي، ترهاګر تنظیم شي، نو د دغې هر عمل بند شي. د هغې عمل بند کولو پس موږ بیا هم اعلان ورته وکړو چې دغه جرګه د ټول ملت په شریکه ده، دا تاسو نشئ بند کولی. په دې نه پس دوی د چې کوم ګراوند و په خیبر
د خیبر قومي جرګه چې کومه د پښتون قومي جرګه پښتون قومي عدالت دغه ګراوند دوی نیولو، بیا به زموږ ملګرو چې بیرته ځنې راخپل کړو دوی به بیا ونیولو. هم په داسې حالاتو کې له هرې خوا چې نیول شروع و 3000 پورې کسان نیولي شوي وو، په پی ټي ایم بندیز وو، ولسونه په هیلې کې وو، په امیدونو کې وو چې اتحاد مو جوړیږي. همدلته پنجابي بادار د خپلو هغو نوکرانو پښتنو چې په څو زره پیسو ورکوي او دوی ته کار کوي د هغو په ذریعه باندې برید وکړلو، او هغه میدان چې په هغه کې به پښتنو ځان ته یو جرګه کوله هغه یې نیولو کوششونو کې همدغو ځوانانو د تحریک د مشرتابه اعظم بو چې نه په شا کېدل، هم ټول په شریکه باندې هلته چې کله یو مبارزه وشوله دا ګراوند یې نیولو بیرته، چې هم څومره سپېڅلې نیتونه وو، څومره پاک نیتونه وو، په هغې نیت باندې چې د ملت به نوره ښه ورځ راځي، د مظلومانو به ښې ورځې جوړیږي. د هغې په خاطر باندې بیا هلته چې کله د ګراوند سیټ کېده په دې کې د ریاست پاکستان د ګولیو د فایرنګونو د بریدونو په عمل کې هغو ځوانانو چې خپل سرونه قربان کړل، خپل مور او پلار بچي او وروڼه خویندې یې وژړول د ملت د خندولو دپاره، د ملت د خوشحالۍ دپاره، ستاسو د ژوند د ښه کولو دپاره. زخمیان شول، شهیدان شول، چا هیله نه وکړله. زموږ ډېر خوږ ملګری رمضان خان د جان بادر زوی و، د باجوړ و. تر اخره پورې به هم یو طرف ته منډې وهلې، بل طرف ته به موبایل نیولی و، پیغام به یې خورولو چې پښتنو راځئ موږ دلته یو. ډېر خوږ محترم شهید استخار خان هغه د خیبر و، همدلته نږدې یې کور هم و، د ایثارګل زوی دی، نو دی هم و. شهید خلیل افغان د ګل محمد خان زوی و، د سویلي وزیرستان انګور اډې و، ډېر لرې کورونه دي. او شهید شیراز پښتون د محمد مر د زیارت کویټه و، د محمد مر زوی و، د هغو غرونو نه راغلی و. دا هغه ځوانان و چې خپل سرونه یې قربان کړل د ملت د یو کولو په ارمان. دا د ملي اتحاد شهیدان دي، دا شهیدان ملي اتحاد دي. بیا څو ورځې وروسته د دغې حملې یو مریض محمد رؤوف چې د سپلګې و ناک وزیرستان، هغه هم شهید شو. او بلها زخمیان وشول، هغه زخمیان اوس هم ژوندي دي، خدای دې دوی ته ډېر ژوند او ډېر اجر ورکړي. او اوس هم هغه حالات یا ډېر نور ګوایان د هغې ورځې چې بیا وروسته په هغو کې هم ډېر شهیدان وشول دا موجود دي. دغه ورځ وه چې دلته یو میدان جوړ شو او زموږ د ملت بیا دومره غټه جرګه نه ده شوې، بیا دومره ډېر راټولېدل نه دي شوي. دا بله خبره ده چې وروستو هغه نتیجه خو نه ورکړله شوله. البته د خپل اړخه تنظیم و تحریک پی ټي ایم چې څومره کوششونه د انتظاماتو کړلی شول، پی ټي ایم دا وعده کړې وه چې موږ یې راټولوو، تر هغې پورې سره راورسول. بیا چې راټول شول په یو ځای پاتې کېدلی شول، دا ظاهره خبره ده دا د پی ټي ایم د نیت او عمل سره تعلق نه لرو. په دې کې به چې ټول راټول شول بیا د ټولو د نیتونو او عملونو سره تعلق لرلو چې ټول په یو ځای سره ځي که نه. جرګه وشوله، واقعا دا جرګه په ډېرو مشکلاتو، په ډېرو تکلیفونو، یو تنظیم، یو غټ تحریک ځان مکمل پې قربان کړ. بیا یې د خپلو وګړیو سرونه پې قربان کړل، زخمیان یې وشول.
په زرګونو کسان یې شډل فورې ته په زرګونو کسان یې بلکې جیلونو کې دا وشول. تر اوسه پورې لا جیلونه او مشکلات ورته جوړ دي. نن هم د شهید رمضان باجوړي چې کله تلین منزل کېده ملت نو هلته هغه SHO یې په کور ناسته چې دا به څوک نه لمانځي. پولیس والا چې کوم دی لوکل دی ورکوي و پنجابی یو څو زره روپۍ چې دا د راخله پښتانه هم راته وژنه، شهیدانو یې سپکاوی کوه، په کورونو یې ورننوځه، تا ته به یو زه څو زره روپۍ درکوم بیا ته خپل بچو ته په دې رزق ګټه. یعنې یو څوک به خپل بچو ته د پښتنو په وینو لړلې پیسې ورړي. تر دې مزدوري ډېره ښه ده. نن هم مفتاب یوسفزۍ په کور باندې همدغسې یو پښتانه پولیس والا چاپې وهي. داسې نه ده چې هغه د پښتنو سره بد کړي دي، ښې کړي دي پښتنو سره. دا هم نه ده چې هغې پولیس والا خپل څه ذاتي ضد دي ورسره، خپل هم نه دي. دا هم نه ده چې په قانون کې ورته ګرام دی. البته پنجابي ورته ویلي دي چې دا کوه، نو دوی د پنجابي مني، ولې بیا یې 100 روپۍ تنخوا بندېږي. نو محترمو بیا چې جرګه وشوله، واقعا جرګه یو عظیمه جرګه وه او پرېکړې هم عظیمې پرېکړې وې او هم په رښتیا د دغې ملت د مسایلو د حل کولو وړ وې. که څه پکې کمای بیشای وای هم په باد کې ناستیو باندې هغه هم سره پوره کېدلی شو. خو له بده مرغه هغه اتحاد د څو تنظیمونو یا داسې وګړو چې هغه د اتیا کسیزې کمیټې غړي وو بیرته په هغه کې د عمل په ځای کې بیا پر شا کېدل یا بهانې جوړولو د وجې هغه اتحاد بیا په مخ نه لاړلو. موږ بیا کوشش وکړو چې ناستې وشي، که په یو شي یا بل شي د چا اعتراض دی هغه به لرې کړو. خو دا اتحاد په ډېر مشکلات باندې دا دې څوک نه شماري چې چلو دغه دپاره PTM خپلې قربانۍ ورکړې وې نو خامخا یې دا اتحاد قایم ساتل. دا د ملت دپاره ډېر لوی مهم و، دا د ولسونو دپاره، دا نن چې په تکلیف کې دي ولسونه، د دوی د ژوند دپاره ډېر مهم و. دا نن چې کوم حالات دي د دغو حالاتو د مقابلې دپاره ډېر مهم و. نن موږ وینو هر ځای کې خلک مجبور دي وایي دغه کوو هغه کوو، هماغه څه چې په هغه ورځ باندې جرګې ویل خیبر جرګې، کاشکې په هغه ورځ شوي وای ممکن د هغه نتیجه ته سبا بیا ورسېږئ، خو بیا به نقصان ډېر شوی وي. خو بیا هم چلو په دې تفصیل کې نه ځو ځکه هم چې بار بار تللي یو. یوازې دا وایو چې نن هم هغه ورځ ده، هغه شهیدان او د هغې قربانۍ زموږ هیرې نه دي. د دې ملت په خاطر چې څه ارمانونه زموږ شهیدانو لرل، که مو په یو طرز د پوره کولو کوشش وکړ نه وشول، موږ خپل کوشش بند کړی نه دی، ختم کړی مو نه دی، حوصلې مو ټیټې کړي نه دي. اوس خو راته د خپلو شهیدانو ملګرو تصویرونه مخته مخته ګرځي، موږ چیرې هم نشو پر شا کېدلی. ولې دا نه ده چې موږ ولسونه به زموږ متعلق څه ووایي. موږ خپلو شهیدانو هغه چهرې په خپلو زړونو کې دننه پرتې دي. هلته موږ د خپلو هغو ملي فکرونو مخته ناست یو، د ملي شهیدانو ارمانونو مخته ناست یو. موږ کله هم نه هېرولی شو نه د دوی ارمانونه. دا ملت به بیا هم ګټو به یې داسې سرونه پرې ورکولو که زموږ ملګرو چې پرې ورکړي دي. خو نن بیا هم وایو چې نن هم ورځ ده چې موږ بیرته لاړ شو. هماغه ورځ، هماغه اتحاد ده. نور هر شی کمپلیټ شوي دي، ولسونه هم راغلي دي، تایید یې کړی دی، هر څه جوړ شوي دي، بس یوازې د عمل ځای ته تیارېدل دي چې عمل ته هم تیارېږو، یوازې خبرو ته نه. نو دغه یاد، د دغو شهیدانو یاد باید هر هغه تن چې هغه
کور کې ناست دی، بازار کې دی، روزګار کوي، سفر کې دی، هر څوک هم دی. باید نن که نور څه نه وي د ده یاد ضرور ولمانځي. د خپلو بچو سره، ورونو خویندو سره، خپل کور کې یو خبره ضرور پرې وکړئ، یو بیس وکړئ، ګنټه نیمه ګنټه کښېنئ سره، او د دغو شهیدانو هغه پاک او د زړه نه صفا نیت چې زموږ د ټول ولس په خاطر دوی لرلی و، هغو ته یو لویي په زړه کې ولرئ، هغو ته یو عظمت ولرئ او اراده وکئ چې موږ به هم د خپل ملت په خاطر هر کله هر ډول قرباني په موږ راتلله، موږ به پر شا کېږو نه. ډېرو محترمو، ډېرو درنو او خوږو پښتنو، حالات نن هم سم نه دي. نن هم په لکي مروت کې د پښتنو په وینو سره لاشونه پراته دي. نن هم چې ګورې په تیرا او باجوړ، وزیرستان، ژوبلي خان، ټانک و بنو، لکي مروت، حتی که مخکې خو بکره کې بدامنینه اوس هلته هم وي، سوات او دیر کې هم حالات سم نه وي، مومندو کې هم سم نه وي، بلها سیمې د وطن د جنګونو او تکلیفونو مخې ته دي. په کابل باندې د پاکستان بریدونه کېږي، سبا به بیا خامخا هغه ځای نه ریاکشن کېږي، بې بیدۍ کوي، دا به بیله یوه لړۍ وي. څوک وایي موږ هلته اډه ورکوو، څوک وایي دلته یې جوړول غواړم، د هغه به بیل جنګونه حساب درته راوړي. نه شخصیات محفوظ دي، نه سیاسي خلک محفوظ دي، حتی که د شهیدانو کورنۍ هم محفوظې نه دي. د شهید مفتی منیر شاکر زوی ښاغلی عبدالله شاکر باندې هم تېرې ورځو کې یو کوشش شوی و، د فایرینګ پې شوی و، هغه خدای بچ کړی دی. خو البته د پلار په شهادت یې لکه چې دوی زړه نه وي، خو اوس د ده کورنۍ ته هم نقصان رسوي. زما د خبرو معنا دا ده چې زموږ د وطن، زموږ د ملت هر کور او هر وګړی باید د بل پښتون د کور او د وګړي غم خپل غم شمیر کړي. هغه چې تر څو موږ خپل نه وي شمار کړی، تر هغو دا اتحاد ممکن نه دی. یعنې دا چې تر څو زه بیا وایم بیرته موږ د اتحاد، عملي اتحاد، یوې خبرې وکړه، جرګه راوغواړه، خبرې وکړه، لاړ شه، دا نه، یو څه عمل چې ځنه روان وي، دا ضروري دی. زه په آخر کې دغو شهیدانو کورنۍ ته د ټول ملت له اړخه او د پی ټي ایم له اړخه د دوی و قربانیو ته سلام کوو. دغه کورنۍ چې د خپل خوږو د قربانېدو پسې څومره ژړا او څومره جدایي برداشت کړې ده، د دغې ملت په خاطر موږ یې هغه په زړه سره منو او سلام ورته کوو دوی دغه حوصلې ته او دغه قربانیو ته. زما خوږو درنو پښتنو، او یو شی ذهن ته راځي، زه چې د ملت او د پښتون او د افغان خبره وکړم، نو پوهېږم څومره خلک یې خپلوالي پکې احساسوي. ولې موږ خو په قبیلو او علاقو په ګوندونو داسې تقسیم شوي یو چې که زه ډایرکټ د یو سیمې نام واخلم چې پلانکې سیمه، بیا ډېره توجه وي، خو که پښتون یاد کړم بیا کمه توجه وي. هغه د پښتون سره نه دی اټیچ زیات، د یو سیمې سره، د یو ګوند سره یا د یو قبیلې سره اټیچ دی. غمونه مو هم ویشلي دي، غمونه خو به لږ سره خپل کو، که نور څه نشو کولی. که په تیرا کې ماشومان شهیدان کېږي، یوازې د تیرا خلک راوځي، نور پښتانه نه ورته راوځي، نور پښتانه یې خپل نه شماري. که د وزیرستان خلک وژل کېږي، که د باجوړ خلک وژل کېږي، که د لکي مروت خلک وژل کېږي، یوازې هغه خلک راوځي، او دوی هم په خپل منځ کې نه سره راوځي. یعنې باجوړ وله په خپل باجوړ خو راوځي، خو یا د تیرا په ول راوځي نه راوځي.
مونږ د ملت د پښتون افغان وطن غم خپل غم نه دی شمارلی. مونږ دا آنرشیپ لا نه کوو. یعنې زه که اوس د یو سیمې یا د یو قبیلې یا یو ګوند نام اخلم خبره کوم، هغې سره چې څومره تعلق لري هغه ورته متوجه وي. خو که زه د پښتون افغان یا د ملت یا په داسې نام چې هغه مجموعي دی په هغې نام باندې بولم، هغه بیا دومره متوجه هم نه وي. دا فکر به لږ ملي کوو. نو خوږو درنو پښتنو، حوصلې د بېللو نه دي. وخت دا نه دی چې موږ حوصلې وبېلو بیا به موږ کامیاب شو. ډېر منفي ذهنیت موجود دی، زه پوهېږم. هغه دښمن ته خبره نشي ورکولی. البته چې د پښتون وطن د دې ملت د دې خاورې د پښتون افغان خبره څوک کوي هغه ته خبره ورکولی شي تیزه. خو بیا چې وګورئ چې په پښتنو ظلم وشي بیا نه ورکوي. هغه کې به دښمن ته نه ورغږېږي او هغه به هر وخت داسې یو خبره کوي چې خلک بیزاره شي د ملي فکر نه، چې خلک بیزاره شي، بې اعتماده شي په ملي فکر باندې، حوصلې وبېلي. شکست خورده ذهنیتونه چې کوم دي باید هغې په اثر کې هم بالخصوص د تحریک ملګري او بالعموم ټول ملت کله هم را نشي. سختې ورځې دي، دنیا ځانونه ډېر غښتلي دي او زموږ قام او ملت او دا ټول وطن پر شا پاتې شوی دی. اوس خواري غواړي. ګنې وګورئ سوداګانې روانې دي. داسې نه ده چې یوازې دا اوس په امریکا کې د پنجابي وزیر اعظم او آرمی چیف لخوا د شهباز شریف او واسم منیر لخوا چې کومه سودا وشوله د مدنیاتو، دا داسې نه وه چې دا یو خالي امریکا ته ورغلي دي. نه، دا د څو میاشتو نه روانه کیسه وه. دا خو دوی اوس هسې کیسې پټوي چې موږ دې ته نه وي تللي، هغې ته نه وي تللي، دا مو نه یې کړي، هغه مو نه یې کړي. نه، دا خو څه داسې نه ده چې یوه ورځ تللی څه خبره ده. دغه خو 3 میاشتې کېږي چې ته 3-4 میاشتې کېږي چې لګیا یې. او هغو هم او تاسو هم منلي مو دي. دلته مو په اسلام آباد کې اول سمیټ کړي دي دغې شیانو. نو دا داسې نه چې دا سوداګانې یوازې سوداګانې، دا د دغو سره جنګونه او فسادونه هم تړلي دي. زه بیا آخري خبره کوم چې ملت باید فکر وکړي دا څه چې روان دي. ټول پښتون افغان ملت فکر وکړي چې دا څه چې روان دي آیا دا ستاسو د اطمینان وړ دی؟ زړونو ته مو قرار او سکون دی په دې کې؟ دا تاسو ښه بولئ چې ښه روان دي؟ خو که نه دې ته تاسو ښه نه وایئ، دې ته بد وایئ چې ډېر بد کېږي. که دا شیان ستاسو دا حالات ستاسو د زړه اطمینان او سکون نه دی بلکې بې سکوني او بې ارامي یې درته جوړه کړې ده. که دا د وطن په خیر نه شمارئ، بېخیري یې وینئ، ګورئ چې دا بېخیري ده، نو آیا بیا بدلولو ته تیار یې؟ نو بدلولو کې تر ټولو اول باید موږ د خپل فکر لږ د سیمو او قبیلو دا قبیلوي سیټ اپ دا وي چې په دا کې دوی د قبیلې د علاقې یو څه بده پیښه وي یا چا سره وشي دی پې خفه کېږي، په نورو باندې هغه شان نه خفه کېږي. ډېرو وخت زموږ خو اوس دلته پښتونخوا وطن کې سیاسي پارټۍ نه هم یو ټایپ قبیلې جوړې شوي دي. که د پارټۍ څه نقصان و بیا په حق باندې سټینډ اخلي راوځي، خو البته که د بل پښتون افغان څه نقصان کېدلو هغه باندې بیا نه راوځي، دی د بل پښتون په ول نه راوځي. داسې هغه حرکتونه داسې ټول داسې شوي دي. نو باید لږ ملي شي، د هر څه ته لږ د ملت په نظر وکتل شي. انشاءالله هم د دغې خاورې هم د دغې ملت په خاطر هر څه چې ټیک وو چې دا کار اوس کوو دغه ټیک دی، هم هغه به حتما کوو، د هغې ته ژمن یو. موږ اوس هم څه زما په پبلیک کې د نه لیدلو اړوند 100 خبرې کېږي، په عمل سره به بیا جواب وښیم او ملت به ویاړ کوي یو وخت کې چې هم دا ښه تیاري وه، دا ښکلې تیاري وه.
همدا صحیح کار و څه کارونه ظاهره خبره فرصتونه غواړي، وخت غواړي، لګیا یو خپله خواري مو لګیا کړې ده. او تنظیم پی ټي ایم ورک نه دی، په هر ځای کې د اولسونو په خدمت لګیا دی. د سوات نه واخله تر چمنه پورې هر اکټیویټي، هر عمل او د هر مظلوم ملګرتیا هغه یې په هر فورم کړې ده او نوره به هم تیزه، زیاته او سپېڅلې کوي. ډېرې خبرې پاتې شولې، نه مې وکړلې، خو څه آخري خبره خو نه ده د وطن. بیا به هم د دغې ملت سره، د دغې وطن سره فکر شریکي او د تنظیم اړوند د معلوماتو یا د اعمالو څه کولی شو، څه کېدلی شي، څه کوو، څومره هم خبرې وي یا څومره هم بحث وي، هغه به بیا هم کوو. نن ورځ د ملي اتحاد د شهیدان ملي اتحاد باید هر پښتون افغان په هغې باندې لیک هم وکړي، په هغې باندې خبره هم وکړي او د هغې یاد ولمانځي. خدای دې تاسو په خیر کې، په امن کې ولري. خدای تعالی دې زموږ تنظیم او تحریک نور پیاوړی کړي، موږ ټولو ته د هغه عمل او فکر نصیب کړي چې خپل وطن پې جوړ او دغه اشرار او لعنتي دښمن چې ټول عمر یې شرارت، منافقت او د عامو مظلوم ولسونو وژنې کړي دي، د هغې د نسکورولو توفیق راکړي. آمین. خوشحال